أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودخل معه السجن فتيان ودخل أو داخل شو معه يوسف عليه السلام سرى السجن جيل تفتيان دوزوانا قال أول أحدهما يبدد بانك إني أراني يقنا زينا بخوبك أعصر خمرا جزنا چورو ما شراب لرا وقال الآخر وأول أغبل إني أراني يقنا زينا بخوبك أحمل فوق راسي توجد كرمي سربان دي لفاسا خبز دودي تأكل الطير منه خر مارغان ده غينا نبئنا خبر راك بتأويله بتعبير ده دي باندي إنا نراك من المحسنين يقنا من غينه تعالى ردني كانوا خلقنا قال أول يوسف عليه السلام لا يأتيكما نبرازي تاسو دوانو تا طعام خراق دجيل ترزقانه تدرك ولا شتاسو تا إلا نبأتو قما مگر خبر تاسو تا بتأويله بحقيقة دي باندي قبل أن يأتيكما مخير دينا چه راش تاسو تا هاغا علم مما هاغا علمني چه خود ما رب زما اني تركت يقنا ما پر خود قوم دين لا يؤمنون بالله چه إيمانا لرب وهم بالآخرة هم كافرون ودي ده نهو من كاركى كي واتباتو ما تابداري کرده آبائي دين ده إبراهيم دخل خبل پلار ابراهيم چه ابراهيم عليه السلام ده ویساق ویساق علی السلام وياقوب ما كان لنا ندي جائز زم ده بالله من شيء انش لا سربي الشيكي ذلك من فضل الله دا الله ذا فز الذي علينا فهم وعلى الناس يبخلكم باندي ولكن اكثر الناس لا يشكرون لكن اكثر دي لنا خلقنا شكرنا اذا يا صاحبي السجن زما زمادا جيل ملقو ارباب متفرقون ايا خدا متفرق او جدا خيرن بهتر دی امر الله که یو الله الواحد چ یکتا دی القهار پټولو باندې قدرت لرونکي لري متاعبدو نتا سو عبادت نکوي من دوني سواد الله الا مگر اسماء اند داسینو مون سميتموها انتم چي خود لري يغيل نتا سو عبا او کومپلر نکستازو ما انزل الله نذير كد الافاق بها بدي بني من سلطان صد دليل ان الحكم الا لله نه حكم اختيار مگر خاص د الله سره امر او کم کړه الله تعبدوا د جدا تاسو عبادت مکوې الا اياه مگر خاص د الله ذلك الدين القيم و دا د دي دین مضبوط ولكن أكثر الناس لا يعلمون لكن أكثر دخل کو نه يا صاحب أي السجن اي زماده جیل ملګرو اما احدكما هر چی یو پتا سدواړو کړي فیس ربه پس دی به آزاد شي او سکای بخپل آقا او خپل مالک ته خمرن شراب او اما الاخر او چی دویم دی فیسلبو پس دی به با په پانسی باندې وخی شي فتاکل طیر من راسه پس غیر به مرغان داغه د او را شوکای باغلر قضی الامر الذي فیسل وکړه له شو دغه کار فيه تفسفتيان په چې بده کې تاسو دواړو ته پوس کوو وقال للذي او بو اي هغه سړی ته يوسف عليه السلام هغه کستا ظن چې ردا انه ناجم منهما شيخ ان د به نجات مندون کې برید وانه کې وی ذکرنی یاد بکې مال راینده رب کد خپل د خپل مالک په خوا کې فانسا او شیطان پس هیر کو دا نه شیطان د خبره ذکر ربه یاد و خپل اقاته د یوسف عليه السلام فلبت فی السجن پس وخت یووسف علی السلام په جیل کې به راسی یوسف کلنا ودخل معه السجن فتيان markedatun ke da khabar wazahash wala che اجي زمستر د يوسف عليه السلام د جیل کول فیصله وکړه او يوسف عليه السلام هغه جیل ته داخل شو چې کله د يوسف عليه السلام جیل ته داخلي دو نو الله فرمایو دخل معه سجن فتيان د يوسف عليه السلام سره جیل ته دوه کسان نور داخل شو فتيان دوه ځوانانو نو جوانانو او پدې باندې جرم چي ده نو غداو چې دیت بادشاه تا په خوراک کې د زهر مېلاوالو وشک دي گرفتار شو سلګې دې بادشاه تر څوک دشمنانو نودایو د بادشاه ساقيو بادشاه له به شراب جوړول او بوبې ورکولې دویم خبازو روړو الو روړې بوله تیارول نو خوراک مرګ بوله تارو نو دلچا پیسې ورګړي رشوتولو ورکو چې تاسو د بادشاه ته زهر مېلاو کې او دمر دمر روپۍ اغه یو تو نو دوانو یې سیدا بیا دا ساقي چو د کم شراب جوړون کې جو اغا پاغه شرابو کې زهر وروانه چول او دا کم خبازي او برډو کې زهر ميلا کړل چیکل بچا ته خوراک کې خو درې شو نو دې ساقي وته بچا سلامته وي د روړې مخره وي بې بدی کې زهر دي اغا طباخ اغه ډوړو الوه اغه دې د شرابو مسکوې بې بدی کوم زهر دي موږ دوان چې د ناپدې کار کې شریک بچا بیا د دې د وانه د جیل فیصله وکړه چې تحقیق وکړي چې کوم بے ګناو ساقوی ما به د خپل کې شرم نه دی مې لا کړې خپل شرم ووسکل او توبخت د نو ډوډۍ نه خورله نو بچا د وانه جیل کړ د وانه جیل کل د تحقیق نه پس به د دې نو هغه فیصله وکړي د وانه په دې دغه کې د دې نو هغه مقدمه کې جیل ته داخل کړ جیل ته دی یوسف علی السلام سره دی لاړ یوسف علی السلام په جیل کې دخل کو ډیر زاد خدمت کو ډیر اخلاق او د هر سړي ته بوس وای کو په جیل کې ډیر خلک ژوند تیر نو د یوسف علی السلام سره ډیر مینه شروع کړ او یوسف علی السلام باندې ډیر زیات مینه نو د یوسف علی السلام ته اورځوي موږ سره ډیر زیاته مینه ده او ته موږ ډیر زیات خوخي یوسف علی السلام ته یو ګوروي ځما سره مینه مکوي وې چا چېوم زمما سرمنه کړې د ماته داغونه نقصان را رسیدل دي وې زمما ترو زمما سرمنه وکړه نو په ما باندې اغلا الزام ولګیدو مخکې به واقعي راشي اوې زمما پلار زمما سرمنه وکړه نو ما ته تکلیف راورسیدو خپل وروڼو د خپل پلار نه جدا کړم زليخې را سرمنه وکړه نو داغې مينه ز جیل ته راورسولم hospital نه لګیتاس را سرمنه کوي چې بیا به زدمره بوج برداشت کولې شم وکنه شم دي دي ده دا زماسرمینه مکو دی په دې جیل کې وخت ورو بیا دې دوانو خوب ولیدو بعض مفسرین وایي چې خوب ولیدل بعض وایي چې نه اسې د یوسف علی السلام باندې تجربه کوله نو په دوانو سورته کې یوې احدهما اني ارانی اعصرو خمره یوې ما بهګه خوب ولیدل چې زه شراب نه چړومه ا کور چې دغه ابداري باغ دی او دغې نه انګور چې دغه کومه او به نه چړومه دغې نه شراب جوړوم په بادشاہ باندې حکومت او د ویم مخواب لدرې ده چې ما په سر باندې ډوډۍ راغستره او مارغان راځي او نه ما سر نه ډوډۍ وډي بیا یوسف علی السلام ته وینبنا بتاویل ان انا راک من المحسنین او موږ دې تعبیر واخې مونږ ته ډیر خسر ډیر نیک سره مونږ ته ښه کاری نو ورته تعبیر کې دې نوغه خیر خاص ډې په کاری نو یوسف علی السلام ته موقم اله شا زکه یوسف علی السلام نبی ده او داعیده نو یوسف علی السلام دې له دعوت ورکړو شهور يوسف عليه السلام فرمایلی ایتیکوما طعام ترزقانه الا نباتكما بتاويله يوسف عليه السلام کوم خراج چتاست د بجیل کې درکول شي هغه بل راغلی اومنی یوسف تاسو ته د حقیقت بیان ک د دې زين مفسرین مطلب دا بیان کړی دی یوسف عليه السلام هغه ته د عمران ورکو چې زبتاسته د تعبیر لغو خپس دی نو هغه بیان کړ او کوم خوراګ چې تاسو راځیل نه راځي دا غي دراتلون مخکي مخکي بيته وخه یعنی مثلا توماس مخند روډي ټایم ده روډي دراتلون مخکي مخکي بيته وخه چې دینوزر تعبیر بیان ځین مفسرین دا مطلب بیان کړي چې ماته الله د علم راکړه رې ثالیکم مما علمني ربي دا ماته الله زما علم ماته راکړه د خپل رب چې دا علم الله ماته راکړه چې تاسو کوم خوراګ راځي دی جیل تا نوځب تاسو ته غو مخه مچ ګوره دا خو دا خوراک ته نن به پروډې کې دا شی دا شی بيداشي د اللهم ته ډېری خبرې د وحي ذریعے باندې جوړه خي او دا خبره دې ځکه وکړه چې یوسف علی السلام اغي ته د توحید دعوت ورکو د دې وجې ناغو ته د دایلم دا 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 پتلګې دوسر د دې خبرې امید پیدا شو چې یوسف علی السلام مې دی به ډېره خبره باندې غور او فکر شروع وکړ نو یوسف علیہ السلام والسلام ته ذالک ما علمنی ربی ما ربي علم چې دین دا ما ته زما رب راکړل او وې د دې د پاره انی ترکت قوم لا یؤمنون بالله وهم بالآخرة هم کافرون خنن ما پر خو د دین د هغه چا چې هغه په الله باندې او په آخرت باندې ایمان نه راوړي او دا غین منکر دي يعني یعنی کافر دي نو زما دین نو چا به دین باندې یوسف السلام ته وې تبعت ملۃ آبائی ابراهیم او اسحاق او یعقوب خنن زتا د دین د نک ابراهيم عليه السلام د عيسى عليه السلام د يعقوب عليه السلام د زدا غو په دین باندې چې ده نو غا چليږم او بیا دورتو فرمایل ما کان لنا ان نشريك بالله من شيء زما موږ د پاره دا حق نشته چې موږ د الله سره څوک شریک جوړ کوو یعنی د توحید دعوتی ولا ورکو او بیا ورته وی ځکه چې من فضل الله علینا و علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون و دا ګوره د توحید عقیده په موږ د ټولو خلکو د الله فضل حصره لیکن اکثر خلک د دې نعمت شکریا نه ادا کوي د الله لوی نعمت ته په موحدین وباندی چې الله و د توحید پیغام او د دعوت رسول دی وغو قبول کړل بیا ورته وی یا صاحبای السجن اے زما د جیل ملګرو ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار تاسو وای چې دا متفرق او جدا جدا معبودان ډیر بهتر دي ک یو الله چې هغه زورور او قهار ذات نو غره داعي د ته چې مقملاويږي د دعوته ورک یوسف علیه السلام غره بهترین داعي دی نو غره هغه وسره کارو یوسف علیه السلام ولداغینه مخک مخک د دین دعوته ورک دا دعوت شان ته هر څل چې د دا نه د بهترین داعي جوړیدش ډاکټر دا یو بهترین داعی جوړیدل شوی دی داوته ورکي دا وای دی لیکي درې ټیمه باید داوای استعماله د دې ورته داوې چې را مسخینه منځنورستو تسار د منځنورستو د ما سوتن یاره ما خام د منځنورستو دا د وای بخوري کله د منځنورستو دینه خورله او موږ دینه کونه دا باثر با نکي نو ګور د دا بهترین داعی داوته دا ول عمر کو او علاج ولوم جدن واغور کو دا شانتی هرڅړه جدن بهترین داعی دی اا وکیل بسې سوغلاړو او داغه کیسته نو د اول دعوت ورکي چېستا کیسه داورم خو زما را خبر واره په دې باندې نو دغه شان دي هرې تبقه ولا کس ډېر بهترین دی یوسف علی السلام هم مقنزه کې دعوت ورکي او بیا ورته واي ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم و اباؤكم ما انزل الله بهم من سلطان تاسو له کوم معبودان عبادت کوئ نو د له معبودانم تاسو یې خو درې استاد سو پلان کې خو درې او په دې باندې د الله تعالی ترمن صدې دلیل ستوري نشته چې دا الله نازل کړي دی د دې معبود عبادت کوئ د دې معبود عبادت کوئ او بیا ورته دا فرمایل ان الحكم الا لله حاکمیت د الان عله وه چاته نه ده حاصل تدې وژن الله حکم کړی ده الله تعبد الا ایا چې تاسو عبادت مکه وای مگر خاص د دغه یو الله جده نوغه عبادت کوي او ذالک الدین القیم دا دین جده نوغه مضبوط او قائم دین ده لہذا د دې دي دین نه تاسو ماوئای ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر دخل کو نه جده نوغه نه پویږي او هغه انکار کوي نو ګوره الله جل شانو بهترین دین جده نوغه علی ګلره د دغدين قدر چې دین واغه پکار دي یوسف الایسرات والسلام هم د جدانو بهترین دعوت د جدان واغی ول ورک او وسو د جدان واغه د خوب تعبیر هغه بیانې وسو د یوسف الایسرات والسلام یا صاحب السجن ایما د جیل ملګرو اما احدکما فیسقی ربه خمره هرڅ یو دی ندیبا په خپل عاقبه باندې او په خپل مالک باندې دی به چې دین واغه شراب سکي آزاد بش ورتعين ورتنکې شلکته جده نوغهبا ازادېږي او تا ته په پانسي درکې ولې چې دا بل غمجن نش نو يوسف عليه السلام ورتوي وي کوم یو پتاسو کې چې ده نوغهبا آزاد شي او په خپل آقا باندې با شرابس کوي نه چورای بوته د بچا ساقب واپس بوته خپل اوده ميراوي وي و و اما الاخر فيصلب فتاكل الطير من راسه اور چې دوی انده نو دایو جده نوغه پسولې وخې جوړول شي پانسي بکړې شي بسمارغان برازیو داغه سر نجلین اوغه با خوراک دیدین اوغه بوڑی او د بچی دین اوغه د دی دی قشانتې په دغه استذاکی مبتلش سزا بوته میلو یووسف علی السلام چې کله دې تر تعبیر بیان کو او د دې تعبیر ور ورم نو دی الله د لشانو بل حکم بصرا او قضې الامر الذي فيه تستفتيان وي فیصله شو داغه معاملې چې تاسو تاسو کوم تبوس کو داغه فیصله شویده حدیث جنا حدیث کرا دي چې اه خوب دي چا ته بيان کو او اولني کس ورسنګ تعبير راو وسو اق تعبير بچي دغه واقع کیږي دغه ګور یوسف علی السلام بیا بعض مفسرین ذکر کوي کوم مفسرین چوي چې د خوب نو لیدل یوسف علی السلام باندې تجربه کوله نو ای چی یوسف علی السلام ته دا خبره وکړه نو دوی مونږه ایشینه دلیدل مونږه تاسو راسی غبلغه مونږه تاسو میله یوسف علی السلام ته قضيه الامر الذي فيه تستفتيان واستکم عمليه تاسو ته پوسکو دا فیصله خبر ختم شوه او بیا یوسف علی السلام دا کم کس نجات مندون کې واغته وی درو د پس بت دی نه واغه به آزاد شي او پټ یو ت بیا وی وقاله للذی ظن انه ناج منو مذکرنی عند ربک دا کم چې خلاصیدون کې یوسف علی السلام ته ګمانو چې به آزاد شي واغته وی ګوره ته چې کله لاړې خپل آقا او مالک تور سي دی بادشاہ تا مې واغته به ما یاد کې اذکرنی عند ربک دا خپل آقا په خوا کې به ما یاد کې چې ګوره دې سی او بی ګنا کس په جیل کې ده او داغه معاملې طرف ته توجه دې نه واغه با چاره پکاره لکه ورسته ځین نو هغه بیا بیان شو دي چې الله دا سې کول چې دا ارګس نه دا خبره هېره کی هېره شوا دا بات چې دا کول دي وې نو سوکار یوسف علی السلام په جیل کې پات شو نو چې یوسف علی السلام ته دا خبره وکړه نو یې فنسا هو شیطان ذکر ربه بس هیر کو د دق ساقنه با شیطان یادول خپل اقا خپل مالک ته بس خپل زرو ده باندې ولګېدو یوسف علی السلام ته به خیر شو لکه چې باغ دنیا باغ رنگینو پارڅ کې مشغول شو شیطان تی هغه ارسه یې کړو یوسف علی السلام یې دول نو یې فلبه په سجنی به د سنین یوسف علی السلام ژوند یې کړو وخت یې کړو په دې جیل کې 100 کلونه تقریبا وکاله یوسف علی السلام بځون د دې دغه د نوغه دا د 10 پورې چې څومره عدد په دې باندې راځي نو اکثر مفسرین و چې یوسف علی السلام وکاله باز و چې 12 کال باز و 13 کال هو دا یوسف علی السلام په دې جیل کې تیر کړ او بیا څنګه راوته نو مخ کې دې نه نوغه بیا بادشاہ خوبینه او د بادشاہ راه خوب تعبیر او بیا د یوسف علی السلام د رهایی خبره شیدنه راځي نو په دې کې د یوسف علی السلام داوت ذکر شو او دا دو ملګرو د دا جیل داغه واقعیت جی دینو غو ذکر شول ودخل معه سجن او داخل شو د دا یوسف علی السلام سره جیل ته فاتایا نیندو ځوانان قال أحدهما أول يوبة إني أراني أعصر خمراً يقناً زينما بخوب كي جزاً ما دوما لرا وقال الآخر أول أغبل إني أراني يقناً زينما بخوب كي أحمل فوق راسي تشتكر إني بأخبال سرباندي لباسا خوب زندو دي تاكل الطير من أخر مارغان دا نبئنا منك تا خبر راكا بتأويله بتعبير دي خوب باندي إن إنا نراك من المحسن إن يقناً منك ينو تالا كانو خلقنا قال اول یوسف علی السلام لا یاتیکما تعاب النبراز تاسودوانو تخورا ترزقانی چې درکوله شې تاسوت راغینه الا نباتکما مجرزب خبر درکم تاسودوانو تا بتعویله په تعبیر او په حقیقت د دی خوب باندې قبل ان یاتیکما مقردین شی راشت تاسودوانو ترغه خوراک ذلكم مما علمني ربي دا دهغ دا دا هغا علم حسر مات ما تزمار رب ده ما تزمار رب ده ما پر خوده قوم دين دا داس قوم لا يؤمنون بالله إيمانا لرب نلری وهم بالآخرة هم كافرون او دید آخرت نهم منكر دي. وَتَبَعُوا مَذَهَبَ آبَائِهِمْ مِلَّةَ آبَائِدِ دِينِ دپلار نیک خپل ابراهيم چې ابراهيم عليه السلام د ويصا عليه السلام د وي یعقوب عليه السلام ده ما لنه نه دی جاي زمونږ د پاره ان نشرك بالله من شيئن چې مونږه شریک جوړ کو الله سره چاله را ذالک من فضل الله دا الله فضل علینا من باندې ولکن اکثر الناس لا يشكرون لیکنه اکثر دخل کو نه شکر نه دا یا صاحب ای سجنه اعظم د ارباب متفرقون متفرقون جدا, جدا رون بهتر دی امن الله الواحد القهار ک یو الله چې هغه یخت ذات دی او ډیر قهار او زورور دی متابدونه تاسو عبادت نکوي میندونی سی وداغنه الا اسماء مگر د سنونو سمیتموها انتم چې خود لیدي غلر تاسو ابا او کوم او پلار نکستاسو ما انزل الله نه دی نظر کړی الافاق به اپ دې باندې مين سلطان سدلل ان الحكم نه حکم الا لله مگر قصد الله د پاره دی امر حکم کړی دی الله تعبد د چې تاسو عبادت مکو الا ای اياه مگر قصد د غی الله د د دې دین ولقېمو دا دین د درس او مزبوط ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن اكثر دخل کنه دینه پویږي یا صاحب یسته جنې ازما د جیل ملګرو اما احدكم هر چی یو بتا سودوانو کړي فیسقي ربهو خمرن پز دیبا کوي آزاد بشي او اس کوي بخل اقا او مالک باندې شراب او اما الاخر ورجید ام فیم دې فیسربو پز دیبا پانسې کڼل شي قضيہ وتا کولو تغيرو پز خریبه مرغان من راسه دا اثر نه قضي الامر الذي فيصل وکلل شو دا معاملې فيه تستفتيان چې باغي تاسو دوانو ته تا پوسکو وقال وي ويل يوسف عليه السلام للذي هاغي كستا زوانا چه ده تغمانو انهو ناجم منهو ما چه يقنن ده بأزاد شو نجات ببعا مميرا ده دوانونا وي اذكرني ياد بك امالرا